که دغه وکړو نو سر به د قلم کې د غاصب پلاس کې توره شمری ده او دا متل دې له چا نه دی اورېدلی شیخ پری ده چپه خوله دې بهتري ده د دغه قطې او د دغه شان نورو خوندورو قطو شاعر ښه غزلګو شاعر د نظم ډېر ښه شاعر او ډېر لوی نوم ښاغلي محمد اسماعیل سیار صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او تاسو ته مخامخ شي محمد اسماعیل سیار صاحب په کومه خاوره چې منصور نه وي او دار نه وي په کومه خاوره چې منصور نه وي او دار نه وي په هاغه خاوره د ژوندي ضمیر څه کار نه وي په کومه خاوره چې منصور نه وي او دار نه وي په هاغه خاوره د ژوندي ضمیر څه کار نه وي او د انقلاب نغمې چې کله چاته وغږیږي نگار صاحب د انقلاب نغمې چې کله چاته وغږیږي هلته حاجت په منبرونو د انقلاب نغمې چې کله چاته وغږیږي هلته حاجت په منبرونو د اظهار نه وي او چرته چې ظلم په مظلوم له حده واوړي نو بیا چرته چې ظلم په مظلوم له حده واوړي نو بیا هلته د شور د بغاوت بله لار نه وي ډېره مننه یو څو شعرونه نور دي چې ځینې خلک د تاریخ کوټلی باب شي ځینې خلک د تاریخ کوټلی باب شي او ځینې خلک د تاریخ کوټلی باب شي بخښنه غواړم دا نعتیه کلام دی آشنا مطلارز ده چې غټانو ته د وخت که هر څو خارې محمده صلی الله علیه وسلم غټانو ته د وخت که هر څو خارې محمده زمونږ د خوارانو خو بس یارې محمده غټانو ته د وخت که هر څو خارې محمده زمونږ د خوارانو خو بس یارې محمده او انسان دې د دروغو د قصو نه را بهر کو قانون دې د غلطو فلسفو نه را بهر کو سحر دې د تورتم د تورو شپو نه را بهر کو وجدان دې د شیطان د وسوسو نه را بهر کو گوهر دې د علمونو د سپو نه را بهر کو خاکی بشر دې واړه د لمبو نه را بهر کو کچاله نه یې مونږ له خو پکارې محمده زمونږ د خوارانو خو بس یارې محمده او مخلوق دکلو آزاد د غیر الله د بندګۍ نه مخلوق دکلو آزاد د غیر الله د بندګۍ نه نفسونه دې را خلاص کړه د غلام د غلامۍ نه پړونه دې بهتر کو د غټانو د شړۍ نه غریب بلال دې خوښ کو د لهب در ورولۍ نه سلمان دې شو ملګری د پارس د دنیا گئی نه ښایست دې اوسېوا د څوارلسمې د سپومۍ نه نو د وخت باطل پرستو له یلغارې محمده زمونږ د خوارانو خو بس یارې محمده او شړلي یهودیان دې له عرب نه و په زورو په بدر کې دې واخیست د مظلوم د وینو پورو خیبر او خندق شو د هر کافر د پاره اورو جړل به مشرکانو د دادور پلار او مورو اخیسته دې د مور نه و نه هر سړي لشکورو د امن پسرلی او هر سیمه لور په لورو خزان خزان وختونو له بهارې محمده زمونږ د خوارانو خو بس یارې محمده او محسن وي په دنیا کې د تمام انسانیت خودلی دې هر چاته او تل مینه محبت راغلی وي دنیا ته هر زی روح له رحمت د وخت د تاغوتی نظام دې کړی بغاوت صادق او بله مین دې و ځانګړی یو صفت اسلام دې غوخور کړی د سر د سرو تورو په شدت د زغرو پیغمبرې د تلوارې محمده زمونږ د خوارانو خو بس یارې محمده او حکمت ته د سقراط او جالینوس واړه حیران دي حکمت ته د سقراط او جالینوس واړه حیران دي
پیل کړي اتباد په نړۍ کې د یونان دي د دور اپلاتون او رستو دي شاګردان دي قرآن ته د تسلیم د عربو شاعران دي غیرت او شجاعت ته د سرخم پهلوانان دي قیصر او کسرا دواړو لره قیصر او کسرا دواړه د لروب نه په لړزان دي نو گزار په هر منکر د ذوالفقار محمده زمونږ د خوارانو خو بس یار محمده خونن دی امتی په یو ډالر باندې خرچیږي خونن دی امتی په یو ډالر باندې خرچیږي مغرب پسې روان دی لکه سپی پسې هچیږي د عقل نه کنګال دی بې ضمیره دی ورکیږي په خپلو کې تکړه پر وروجنه نه مړیږي شوترې به مهار دی په ډانګو نه راستنیږي حیا او ایمان لري په خدای په خدایګه که شرمیږي نو سیار له ګل پهولونو د دستار محمده زمونږ د خوارانو خو بس یار محمده ډیره مننه.